السلام علیکم ملګرو. د پاکستان په آئین کې زموږ څه بنیادی حقوق دي؟ هغه حقونه چې پکار دی چې موږ هر یو شهري د هغې نه ځان خبر کی چې سبب یا تا ته پته وي چې او دلته زه د ملک پاتې کېږم نو دلته زما څه حقوق هم شته. ډېر په مختصر او په لنډو الفاظو کې درته وایم ځکه چې په اوږدو خبرو باندې بیا تاسو پوهیږئ نه، نو ټولې واورئ، لازمن یې واورئ. د نن نه بعد چې دا لیکچر واورئ نو تاسو لا به په هر ځای کې انشاءالله اندازه لګي او پته به درته لګي چې په دې ځای کې زما څه حق دی او ما ته کم رایټس آئین راکړي دي. نو راځئ ملګرو، بغیر د وخت د ضایع کولو نه د هغې شروعات کوو. ښه، فنډامنټل رایټس، بنیادي حقوق، صحیح ده؟ دا مالی کړي دي آرټیکل 8 نه 19 ته 28 پورې د پاکستان په کنسټیټیوشن کې بیان شوي دي. بله ورځ مې پاکستان د لا مکمل ساخت درته ویلی و که نه چې په هغې کې څه څه دي. نو دا په کنسټیټیوشن کې دي. د پاکستان د ملک د ټول نه چې کومه سوپیریر لا ده چې د کم خلاف بل قانون هم نشي جوړېدی، نو هغې دا حقوق ورکړي دي دا هر یو شهري ته. ښه، شروعات کوو د 8 نمبر نه. په 8 نمبر کې څه وایي؟ په 8 نمبر کې دا وایي که نه چې لاز انکنسسټنټ ټو فنډامنټل رایټس آر وایډ. هغه لاګانې که نه چې د فنډامنټل رایټس خلاف وي، چې فنډامنټل رایټس خلاف وي، هغه لا به وایډ وي، هغه نه ګڼل کېږي، هغه ختمېږي. یو لا هم د فنډامنټل رایټ د بنیادي حق خلاف نشي جوړېدی. فار ایگزامپل زه مثال در کوم چې موږ ته قانون دا حق راکړی دی، دا رایټ یې راکړی دی چې زه به په هر ځای کې ټریډ کولی شم، بزنس به کولی شم. که سبا یو داسې لا راغله چې نه په یو ځای کې به څوک بزنس نشي کولی، بل ځای کې به یې کولی شي، نو دا لا به وایډ وي، دا به د قانون خلاف وي، دا به نه شمار کېږي. دا آرټیکل 8. آرټیکل 9 لایف اینڈ لیبرټي. آرټیکل 9 موږ ته زندګي او د آزاد اوسېدو حق راکوي. موږ په هر ځای کې ښه آزاده زندګي تېرولی شو او آزاد پاتې کېدی شو. ټولو شهریانو ته دا حقوق حاصل دي. آرټیکل 10. آرټیکل 10 د اریسټ او د ډیټینشن، د حراست، مطلب څوک هم بغیر د څه قسمه مطلب څه جرم نه دی کړی، هسې په هسې څوک نشي اریسټ کېدی، نه په حراست کې پولیس اخیستی شي تر هغې پورې چې هغه چې کوم دی هغه څه چل نه وي کړي د لا مطابق، مطلب ودن د ریسټرکشن آف لا. هېڅوک چې کوم دی هر یو شهري آزاد ګرځېدی شي، هغه به اریسټ کېدی نشي، هغه ډیټینټ کېدی نشي. صحیح شوه. آرټیکل 11 سلیوري، فورسډ لیبر اینډ چایلډ لیبر. هېڅوک غلام نشي جوړولی، په چا باندې په زور مزدوري نشي کولی. په ماشومانو باندې چې د هغوی عمر د 18 سال نه کم دي، په هغوی باندې هم لیبر یعنې مزدوري په هغوی باندې نشي کولی. هغې باندې چې کوم دی ته قانون اکشن اخیستی شي. که چېرته مثال یو ځای دی او په هغې کې 18 سال نه کم یو هلک دی او هغه مزدوري کوي، د دې خلاف قانون اکشن اخیستی شي او دا جرم دی. صحیح شوه. مخکې ځو. آرټیکل 12. آرټیکل 12 وایي ریټروسپیکټیو پنشمنټ. ریټروسپیکټیو پنشمنټ څه ته وایي؟ ریټروسپیکټیو پنشمنټ دې ته وایي، اول تاسو په دې ځان پوه کړئ چې مطلب یو ټیم کې داسې حساب دی چې یو قانون نه دی جوړ او په هغه ټیم کې تا یو داسې کار وکړلو چې قانون د هغې اجازت ورکړی دی، خو قانون د هغې دپاره نه دی جوړ، مطلب جایز دی د قانوني طور باندې، خو سبا خبره راغله یو قانون جوړ شو، نوی یو ترمیم وشو او هغه جرم قرار شو، نو تا ته په هغې کې پنشمنټ په وروستنې چې کوم جرم دی کړی دی په هغې په بنیاد تا ته سزا نشي درکولی، ځکه نشي درکولی چې دا په هغه ټیم کې دې دپاره قانون نه و. فار ایگزامپل هسې مثال در کوم. مثال اوس دا مثال په 2025 کې د دې دپاره یو قانون نه دی جوړ چې په سوشل میډیا باندې چې کوم دی څوک خبرې کوي، هر څنګه خبرې کوي، مثال د هغې لپاره څه قانون نه دی جوړ او یو کس خبرې کړي دي. په 2026 کې هغه لپاره قانون جوړ شو، 2026 کې هغه لپاره مثال قانون جوړ شوی. مثال در کوم. اوس چې کوم د زړې خبرې کړي دي د دې په بنیاد باندې دته پنشمنټ نشي ورکولی، دې ته وایي ریټروسپیکټیو پنشمنټ. پوه شوئ که نه؟ آسان الفاظ یې دا دي. نو ریټروسپیکټیو پنشمنټ چې کوم دی دا شهري ته حق دی چې په دې کې به چې کوم دی دته کله هم سزا نه میلاویږي. ښه، بل پیج ته ځو. نیکسټ 13 نمبر ډبل پنشمنټ. ډبل پنشمنټ چاته نشي ورکولی، مطلب یو ځل یو کس یو جرم وکړلو، په هغې کې هغه ته سزا میلاو شوله، بس خلاص شو، هغه ضمانت وشولو، خبره ختمه. سبا بیا په هغه کیس کې بیا هغه باندې چېرته اف آی آر کېږي، دته بیا پنشمنټ په همغه کیس کې نشي میلاویدی. ډبل پنشمنټ دا نه دی الاؤډ او دا د یو شهري حق دی چې هغه ته یو ځل سزا میلاو شوه، بس دی خلاص شو. ټیک ده. ها، آرټیکل 14. آرټیکل 14 پرایویسی آف ا پرسن، مطلب هیڅ پولیس یا هیڅ چاته یو ادارې ته دا اډر نشته، دا حکم نشته دی چې بغیر د څه وجې نه د یو شهري تلاشي واخلي، د هغه د کور تلاشي واخلي. یا زه به نن درته په ماډرن دور کې لږ ایکسپلین کوم، ستا موبایل هم هغوی نشي چک کولی بغیر د څه وجې نه، هغوی ستا موبایل نشي چک کولی، دا ستا پرایویسي ده. نو پرایویسي اف پرسن تا ته فنډامنټل رایټ دا حق درکړی دی چې ستا خپله پرایویسي ده، هغې خیال به ساتلی شي او هېڅوک په هغې کې ګوتې نشي وهلی. دا آرټیکل 14 دی. ټیک ده. دا هم د دې وایلیشن هم زموږ په ملک کې کېږي، د دې وایلیشن هم کېږي او په ما پسې شماره زه درته ویلی نشم چې د کم وایلیشن نه کېږي، هغه به تاسو ښه پوهېږئ. آرټیکل 15 فریډم آف مومنټ.
د دې وایلیشن خو خاص ډول باندې کیږي. فریډم اف مومنټ هر یو شهریانو ته حق دی چې دا یو مومنټ وچلوي، یو مومنټ روان کی او د هر هغه لپاره مطلب یو تحریک روان کی. دا شهریانو ته د فندامنټل رایټ دی. دا درې وړ آرټیکل بالکل په دې پورې او د دې خاص وایلیشن روان دي دلته زموږ په ملک کې. فریډم اف اسمبلی شهریانو ته د آرټیکل 16 15 16 17 دا ټول عموما یو بل سره ریلیټډ دي. فریډم اف اسمبلی شهریانو ته دا حق دی چې په هر ځای کې را جمع شي، د یو مسالې لپاره په هغې باندې خبره وکړي، احتجاج وکړي، پروټیسټ وکړي. دوی چې کوم دی په هر ځای کې را جمع کېدی شي او خپله خبره کولی شي. دا شهریانو ته حق دی. آرټیکل 17 فریډم اف اسوسییشن هر یو شهري ته حق شته چې دوی خپل تنظیم جوړولی شي، اسوسییشن جوړولی شي، پولیټیکل پارټي جوړولی شي، اني ټایپ اف ګیدرینګ هغه جوړولی شي. د دې درې واړو څومره وایلیشن روان دی زموږ په ملک کې. آرټیکل 18 ټریډ بزنس د پاکستان د ملک هر یو شهري د پاکستان په هر ګوټ کې بزنس کولی شي، په هغه باندې هېڅ پابندي نشته دی. که په خیبر پښتونخوا یو شهري دی په کراچۍ کې بزنس کولی شي، ټریډ کولی شي، په پنجاب لاهور په هر ځای کې کولی شي، هېڅ قسمه هغه پابندي په هغه باندې نشته. آرټیکل 19 فریډم اف سپیچ کوم چې ټول نه زیات وایلیشن زموږ په ملک کې روان دی. شهري ته حق دی چې دته بالکل اجازت دی چې څه قسمه خپل ایکسپریشن اظهار کوي، په څه ډول باندې کوي، په سوشل میډیا باندې کوي، څنګه یې کوي، هغې ته اجازت دی. په دې کې یو ترمیم هم شوی دی آرټیکل 19A شهري ته دا حق هم حاصل دی د هغې متعلق چې اکسس ټو اني ټایپ اف انفارمیشن مطلب د ملک په اړه باندې هغه هر قسم انفارمیشن حاصلولی شي. ټیک ده، هغه هم پکې اوس شوی دی. او فریډم اف سپیچ دې کې اکثر خلک وایي دې کې ورسره دا خبره هم کړې چې ودن د ریسټرکشن اف لا او ودن د ریسټرکشن اف لا، خو دلته چې هر څنګه خبره وي لهذا هغه موضوع ته نه ځو، راځو خپله موضوع ته. ټیک ده. ښه 20 20 او 21 22 دا د یو بل سره ریلیټډ دي. ریلیجن مذهبي ازادي ده، صحیح ده. هر یو کس ته مذهبي ازادي ده او مذهب هر یو کس خپل مذهب د هغې انټرپریټیشن د هغې هر څه هغې چې کوم په مذهب کې هغه ته چې کوم شیزونه دي هغه بالکل ښه په ښکاره ډول باندې کولی شي. مذهبي ازادي. 21 پروموشن اف ریلیجن. ښه دې ته لږ غوږ ونیسئ. دا پروموشن اف ریلیجن ما لیکلی دی. دې مطلب دا دی که نه چې یو کس باندې داسې په دې وجه باندې د هغه نه څه قسمه ټیکس یا څه قسمه پیسې هغې لپاره نشي مجبورولی چې مطلب موږ اوس یو مذهب انټرپریټیشن کوو، د هغې لپاره کار کوو. فار ایگزامپل زه تا په اسانه پوهیم، مثال کے طور پر دلته موږ مسلمانان یو، موږ اوس یو مذهبي کار کوو، جومات جوړوو، بل شی کوو، یو مذهبي کار کوو او دلته موږ سره غیر مسلم پاتې کېږي، سیک، هندو، هر یو مذهب نه تعلق ساتي. د هغوی نه موږ مجبورو په دې باندې ټیکس ترې راخلو، پیسې ترې راخلو یا هر څه ترې راخلو چې موږ دلته یو مذهبي کار کوو. نه شي مجبورولی ځکه چې د هغه خپل مذهب دی، هغې کې ته کار نشي لرلی، هغه نه ته په زور ټیکس نشي اخیستلی، پیسې د خپل مذهبي عملونو لپاره د هغه نه نشي اخیستلی چې هغه ستا د مذهب نه تعلق نه ساتي. ښه آرټیکل 22 دا درې وړه ریلیجس متعلق دی. ټیک ده. ریلیجس ایجوکیشن مطلب داسې که نه چې یو کس ته د بل مذهب نه تعلق ساتي او ته په حساب کې هغه ته د خپل مذهب انټرپریټیشن کوي، نه هېڅ کله یې نشي مجبورولی. فار ایگزامپل دلته موږ کالج کې او موږ اسلامیات وایو، اوس یو کس دی هغه هندو دی، قرآن مني نه، اسلامیات مني نه، نو ته هغه دې ته نشي مجبورولی چې هغه چې کوم دی اسلامیات ووایي، بلکې هغه ته اجازت دی چې هغوی د خپل هغه متعلق چې کوم کتاب دی یا چې کوم د هغې په ځای ایجوکیشنل بکس یا هغه په نصاب کې هغه شاملوي، خو په زور پې چې کوم دی ته خپل اسلامي کتاب نشي ویلی. ښه 2324 یو ځای ما لیکلي، دا د پراپرټي متعلق دی. پراپرټي پارځای کې پراپرټي خپله ساتلی شي، ډسپوز کولی شي، اکوایر کولی شي، د هغې د تحفظ اجازت دی او هغه د پراپرټي تحفظ به آیین ورکوي، حکومت به د هغه د پراپرټي د تحفظ دا د حکومت کار دی. نو هر چاته پراپرټي اکوایر کولی هم شي، ډسپوز کولی هم شي او د هغې تحفظ دا د حکومت کار دی. ټیک ده. 25 اکویلیټي او 25A ایجوکیشن. 25 دې کې دا ترمیم شوي چې کوم ځای کې ورسره ای وي که نه، مطلب دا چې په دې کې ترمیم شوی بله خبره هم ورسره شوې ده. ټیک ده. ترمیم خو پېژنئ که نه، په هغې خو ما پوه کړي وو مخکې. اکویلیټي هر یو تمام شهریان، ټول شهري څومره چې خلک دي، څومره چې د ملک سټیزنز دي، دا ټول برابر دي د لا متعلق. بیفور لا دوی برابر دي، هېڅ چا لا په چا باندې اوچتوالی نشته دی. 25A هر یو ماشوم چې هغه عمر د 5 سال نه 19 تر 16 سال پورې دی، دا د حکومت ذمہواری ده چې هغه ته به فری ایجوکیشن ورکوي. تر 5 نه 19 تر 16 سال عمر پورې، اټس مینز د میټرک پورې ایجوکیشن دا د حکومت ذمہداري ده چې دا فری ورکړي. ټیک ده. ښه 26 پبلک پلیسز هر یو شهري پبلک پلیسز کومې چې سیر او تفریح دپاره جوړ شوي وي د حکومت د طرف نه. پبلک لفظ کله چې کله راشي پوه شه چې دا مطلب د حکومت د طرفه چې کوم یو ځای جوړ شوي هغه خبر هغې ته تللی شي او بالکل ښه په آزاده ډول باندې تللی شي، په هغه باندې هېڅ قسمه چې کوم دی پابندي نشته دی. ښه 27
سروسز ملازمتونو کې به هیڅ قسمه ډیسکریمینیشن نه کیږي، هغه به په میرټ باندې ورکول کیږي او ملازمتونه به مکمل ملازمتونه چې کله ورکول کیږي نوکاري ورکول کیږي هغه به په میرټ وي او د هیڅ ډیسکریمینیشن به په هغه کې نه کیږي. 28 لینګویج اینڈ کلچر، هر چاته خپل زبان د هغې د پروموشن، د خپل کلچر د پروموشن، د خپل زبان د پروموشن مکمل اجازت دی او هغه چې کوم د انټرپریټ کولی شي، هغه خورولی شي، هغه ویلی شي او خپل کلچر پروموشن کولی شي. نو دا بنیادي حقوق د آرټیکل 8 نه ونیسه تر آرټیکل 28 پورې. اوس تاسو ووایئ چې تا ته کم حقوق دي په هغې کې تاسو ماته په کمنټ کې ووایئ چې تاسو کې کم حق نه تاسو نه وئ خبر چې اوس ترې خبر شوئ او په دې کې کم حقوق دي چې موږ ته میلاو شوي دي او د هغې وایلیشن نه کېږي او کم دي چې د هغې وایلیشن کېږي. امید کوم چې دې لیکچر نه به تاسو ته ډېر څه میلاو شوي وي. ما په مختصرو الفاظو کې ته وویلو کنې دا ډېر اوږدېږي هم، نو د اوس دپاره اجازت غواړم. الله